سبيل الدموع سبيل مريح كان هدايا. یو باندشی دی کلیوال دی د غر نه راکوشو راغو مسجد نبوي کې په مسجد نبوي کې پرتګا وایستو کېناست امتیاز وکړي صحابه ورپاسېدل وی لږې درځو چې دله دومره نه ښکاري چې دا جومات دی صحابه ډېر څه غوسه وو نبي اسلام ورته اشاره کوي هغه کس هغه باندې چې امتیاز یې وکړلې نبي علیه السلام راوغوښتو ودې خوا راشه وی دا جومات دی وی جومات څه ته ویلی کېږي وی دا زموږ عبادتګاه ده موږ په دې کې عبادت کوو عبادتګاه کې سړی امتیاز یې نه کوي سړی پکې یو غلط عمل نه کوي نو لہذا دا کار خو دې وکړو خو دا زموږ عبادتګاه ده بیا دپاره داسې ونه کړي اوس صحابه وهلو ته برابر شوي نبي علیه السلام ورته نصیحت کوي دا سړی ځي کلي ته خپل کلي ته ځي کلي والا را جمع کوي چې راشئ ما خو یو عجیبه سړی وکتلو یو عجیبه پیغمبر مې ولیدلو وایي ما د هغوی په عبادتګاه کې امتیاز وکړلې هلته مې امتیاز وکړي دوی ما ته وایي هېڅ څه مو نه ویلې زه یې راوغوښتم او پوهېږم چې دلته موږ عبادت کوو دلته خلک امتیاز یې نه کوي ټول یې راوغوښته 300 کسان را جمع شو نبي علیه الصلاة والسلام ته وفرمل موږ ته کلمه ووایه لا اله الا الله محمد عجیبه اخلاق دي موږ خو نن سبا خپلو کې یو بل سره هسې بس 2 روپۍ چې یو سړي سره راشي یا به ورسره هېڅ هم نه داسې به ګرځي ته به وایې که دا چېرته ټوله دنیا ده په لاس نیولې ده موږ یو څه شی موږ د خپل تخلیق ته وګورو داسې شي نه الله پیدا کړي چې هغې نه موږ دا کرکه کوو هغه شی زموږ بدن پسې ولګېږي قسم په الله که موږ ته مزه ناسته راکوي ناسته راته مزه نه راکوي موږ یو څه شی ورور به د ورور سره نه لګي پلار به د زوی سره نه لګي زوی به د پلار سره نه لګي یو عجیبه فضا جوړه شوې ده نبي علیه الصلاة والسلام موږ ته تعلیم د اخلاق عظیمه وراکوي ښایسته اخلاق په ځان کې پیدا کوي او موږ او تاسو خلکو ته د څه شي دعوت ورکوو یو ځوان و هغې به غلاګانې کولې نبي علیه الصلاة والسلام ته شکایت وشو چې داسې یو هلک دی او ډېر زیاتې غلاګانې کوي خلک ته ډېر تنګ دي وایي ښه دا هلک یې راونیولو نبي علیه الصلاة والسلام ته وړاندې کړ نبي علیه الصلاة والسلام ورته وفرمیل چې بچیا ځوان هلک و وایي بچیا غلاګانې مه کوه باغونو کې چې کوم انګور لاندې پریوځي هغه تا دپاره جایز دي هغه اخله او باقي د بره نه مه راشو کوه غلاګانې مه کوه عکس مسلمان شو وایي ما تر مرګه پورې د نبي علیه الصلاة والسلام په شانتي استاذ ونه کتو وایي ما تر مرګه پورې داسې کس ونه کتو چې داسې عجیبه اخلاقي عایشې بیبي نه تپوس کېږي وایي د نبي علیه الصلاة والسلام څنګه اخلاق دی نبی علیہ الصلاة والسلام څنګه زندگی تیری عائشہ بی بی ورته عجیبه ټکې کوي کان خلقه القرآن د نبی علیہ الصلاة والسلام اخلاق دا قرآن دی په قرآن کې چې د کوم شي حکم شوی د نبی علیہ السلام په زندګۍ کې دی د کوم شي نه انسان منع کړی شوی دی هغه نه نبی علیہ الصلاة والسلام منع کړی شوی دا اخلاق چې کوم قرآن دی بس دا د نبی علیہ الصلاة والسلام اخلاق انس ابن مالک رضی اللہ تعالی عنہ فرمائی وی چې کله به نبی علیہ الصلاة والسلام د سحر مونځ کولو وی دا خلک به د نبی علیہ الصلاة والسلام نه دا غلامان به راغله وی دوی به داسې اوبه راوړه په لوښو کې وی نبی علیہ السلام ته به ویل چې په دې کې برکت دپاره لاس ږده دا اوبه به بیا دوی ټوله ورځ څکل نو انس ابن مالک صاحب فرمایي وی سخته یخني به وه وی زموږ به دا زړه نه غوښته چې نبی علیہ السلام په دې اوبو کې لاس ووهي ولې یخني به و لاس ته به تکلیف رسېدو وایي نبی علیہ الصلاة والسلام به څوک منې کول نه چې کم خلک به ورته راغله هغه ته به ویل چې راوړه اوبه لاس به پکې کېغوستو برکت دپاره په سخته یخنۍ کې به هم خلک نه منې کوو وایي دا مه منې کوئ خیر یو صحابي نبی علیہ الصلاة والسلام ته راځي سیده په سیده وایي ای دا الله رسوله دین څه شی دی دا دین څه ته ویلی کېږي نبی علیہ الصلاة والسلام ورته فرمایي ښه اخلاقو ته دین ویلی کېږي
دا صحابي وایي که نبی علیہ السلام ما ته هسې دا خبره وکړه بیا دې ښي سیټ نه راشي وایي یا رسول الله دین څه ته وایي نبی علیہ الصلوۃ والسلام ورته فرمایي اے صحابي ښایسته اخلاقو ته دین ویلی کېږي دې سیټ نه ورته راځي وایي یا رسول الله دین څه ته وایي وایي اے ښایسته اخلاقو ته وایي شا طرف نه ورته راځي وایي یا رسول الله دین څه ته وایي ورته وایي ته پوه نه شي دین دې ته وایي چې غوسه کېږه ما اخلاق ښایسته کړه دین څه ته وایي اخلاق ته وایي زمونږ او ستاسو منځونه خو ډېر بهترین منځونه وي زمونږ او ستاسو زکاتونه خو بعضې ټایم کې بهترین زکات وي حج ته خو مو تا ښه په ترتیب سره په ضد باندې روان یو خو چې کمی ده زما ستا په اخلاق کې کمی دی چې کمی ده زما ستا په گفتار کې کمی دی چې کمی دی زما ستا د ژبې نه څوک ښه ورځ نه ګوري هر ځای کې به بډبډیان کوو هر ځای کې به چې کوم دی لګیا وو په علاقه کې رانه څوک تېرېدی نه شي په کور کې رانه څوک شپه نه شي کولی په بازار کې رانه څوک ټیټېدی نه شي ایسارېدی نه شي داسې ښایسته اخلاق دي زمونږ چې موږ نه څوک رب نه شي والی یو بل ځای کې نبي علیه الصلاة والسلام ته یو صحابي راغی وایي یا رسول الله نیکبختي څه ته ویلی کېږي ښه اخلاق ځان کې پیدا کا بدبختي څه ته وایي بد اخلاقي ته وایي بدبختي بد اخلاقي ته وایي یو صحابي نبی علیه الصلاة والسلام ته راغی وایي یا رسول الله ما ته څه نصیحت وکړه نبی علیه الصلاة والسلام ورته فرمیل چې د الله نه یریږه د الله یره ځان کې پیدا کړه چې په کوم ځای کې د الله نه یریږه وایي لږ راته زیات که نورم وایي د بدۍ نه پس نیکي کوه الله به ستا بدي ورسره ختموي د بدۍ نه پس نیکي کوه الله به دې بدي ختموي وایي یا رسول الله لږ مخکې لږ نور نصیحت وکړه وایي خلکو سره ښه اخلاقو سره پیش راځه خلکو سره ښایسته اخلاق ساته خلکو سره ښایسته انداز کې وړاندې کېږه په کور معاشره کې ښایسته انداز سره وخت تېروه نبي علیه الصلاة والسلام ته یو صحابي راغله ورته وایي یا رسول الله یوه ښځه ده په دې علاقه کې ټوله ورځ روژه نیسي د شپې عبادت کوي الله ته ودرېږي خو ګاونډیان دې په تنګ دي بعضې کس وي که نه عزیزانو خفه کېږو به نه زه ځان ته ویم تاسو ته نه ویمه ښه ښایسته مونځونه کوو ښه ښایسته عبادتونه کوو خو زموږ نه ګاونډي ډېر زیات په تنګ وي زموږ نه علاقې والا په کور کې خلک موږ نه په تنګ وي نو نبي علیه الصلاة والسلام ته صحابي وایي ښایسته ښځه ده ټوله ورځ روژه نیسي د شپې الله ته ودرېږي عبادت کوي خو ګاونډي ته په تنګ دی نبي علیه السلام فرمایي دا جنتي نه ده انها من اهل النار دا د اور والاو نه ده دا د جهنمیانو نه ده ورا خو عبادت کوي که نه الله ته ودرېږي د شپې عبادت کوي د ورځې روژه نیسي اخلاق یې ټیک نه دي وایي انها من اهل النار دا د اور نه ده دا به الله په جهنم کې اچوي صرف د دې اخلاقو د وجې نه چې دنه د خپل ګاونډي په تنګ دی داسې اخلاق و تعلیمات موږ ته رسول الله مبارک را کړي زموږ او ستاسو په زندګۍ کې د خپل ښایست موږ په جامو سره غواړو د خپل ښایست موږ چې کوم دی په کریمونو سره غواړو د خپل ښایست موږ په ښه جوړو سره غواړو د خپل ښایست ښځې په میک اپ سره غواړي موږ د خپل ښایست کله په اخلاقو سره نه که نه ښځو دا ویلې چې موږ به د خپل اخلاق ټیک کړو نه سړو دا ویل چې موږ به د خپل اخلاق ټیک کړو په دې باندې موږ توجه نه ورکړو او نبی علیه الصلاة والسلام ټوله توجه په ده باندې تاسو وګورئ یو صحابي دی حضرت حسین رضی الله تعالی عنه د سره یوه وینځه وه وینځې مېلمانۍ راغه وینځې ته یې ویلې سره وړه چې دا مېلمه او زوی وخورمه وینځې ورته خوروا راوړله خوروا ګرمه خوروا وه او دا یې راوړه نو دا یې د حسین رضی الله تعالی په سر باندې واړوله هلته یې تیندکو خوړلو نو هغه د حسین رضی الله تعالی په سر باندې راغله که دا موته او موته به څه کوو موته به د هغه د سرمن اړولې وه که دا زمونږ ښځه وه موږ به د سرمن اړولې وه که دا زمونږ زوی و موږ به د سرمن اړولې و که دا زمونږ ورور و موږ به د سرمن اړولې وه حسین رضی الله تعالی عنه غصه شو طبعي طور باندې غصه ورته راغله ښځه ورته عجیبه خبره کوي وایي په قرآن کې د مؤمن صفت ذکر شوی دی هغه ښځه هغه وینځه ډېره قرآن خوانه وه ورته وایي په قرآن کې راځي د مؤمن په صفاتو کې یو صفت دا دی والکاظمین الغیظ چې غصه به څکي غصه به نه کوي چې کله حسین رضی الله تعالی عنه ته دا وویلې
والکاظمین الغیظ. حسین رضی الله تعالی عنہ غصه سړه شو چې الله په قرآن کې د نیکو خلکو دا تعریف کوي چې دا به غصه سکي. دا ښځه ډېره دینداره وه. بیا یې ویلې والعافین عن الناس. په قرآن کې د مؤمن صفت ذکر کیږي چې دا به خلکو ته عفو کوي، دا به خلکو ته درگذر کوي، دا به خلک معاف کوي. دې کې به د معافۍ صفت دي. حضرت حسین رضی الله تعالی عنہ وینځي ته وایي زه ته ما معاف کړې. بیا ورته وایي والله یحب المحسنین. الله پاک محبت کوي نیکو خلکو سره، احسان والا خلکو سره. وایي زه ته ما معاف کړې. دا در سره احسان. دا د چا اخلاقو؟ د حضرت حسین رضی الله تعالی عنہ. د پاسې په خوروا واړوله او ورته ویل د مؤمن صفات به څه وي؟ ښځه ورته وایي والکاظمین الغیظ. غصه بس کی. لیس الشدید بالسرعة انما الشدید الذي يملك نفسه عند الغضب. پهلوان سړی هغه نه دی چې یو سړی راونیسي او رالړی کي، او یو سړی بې عزته کي. پهلوان هغه سړی دی چې غصه ورته راشي او دا غصه وڅکي، د خپل غصې باندې قابو واچي. دا پهلوان دی چې تا نه غصه ووتله ته پوه شه چې ستا خپل په پهلوانۍ باندې قابو نشته. یو صحابي تېرېږي داسې په لاره باندې. نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرموي که څوک جنتي غواړي وایي دې ته دې وګوري. صحابه ټول جنتیان دي، خو بعضې صحابه داسې دي چې په دنیا کې ورته نبی علیہ الصلوۃ والسلام د جنتۍ ټکټ الله پاک او نبی علیہ السلام ورته ورکړی دی. نو وایي دا صحابي ګورئ، وایي که څوک جنتي غواړي دا جنتي دی. صحابه ډېر حیران شو چې دې کې کوم داسې صفت دی چې نبی علیہ الصلوۃ والسلام د صحابو په مجلس کې دا خبره کوي. یو صحابي ویل وایي ما عهدک، ما ویل چې زه به د سره میلمه کېږم، زه به ګورم چې دې کې دا څه عمل دی چې نبی علیہ الصلوۃ والسلام په ډک مجلس کې دا خبره کوي. که څوک جنتي غواړي دې صحابي ته وګورئ. دا صحابي وایي زه د سره میلمه شوم 3 ورځې. ما کتل چې کوم عبادت به ده کوو ابه ما هم کوو. ده به تهجد مونځ کوو ما به هم تهجد مونځ کوو. ده به 5 وخته مونځ کوو ما به هم کوو. ده به چې اوابینو چاشتو مونځونه کوو ما به هم کوو. ده به په کومه ورځ روژه نیوله ما به هم روژه نیوله. نو وایي چې کله 3 ورځې پوره شوې وایي ما ورته ویلې چې ای د الله بنده، وایي موږ ناستو ته داسې روان وي. وایي نبي علیہ الصلوۃ والسلام د خولې نه دا خبره راووتله که څوک جنتي کتل غواړي دا صحابي جنتي دی. ما تا سره 3 ورځې تېرې کړي، کوم عمل چې زما روزمره دی هغه عمل ستا هم دی. نو دا ستا تعریف چې رسول الله مبارک کړی دا په څه؟ صحابي ورته عجیبه خبره کوي. وایي زما او ستا خبره یو رنګې ده، ته زما په شانتې عمل کوې زه ستا په شانتې کوم، خو ما کې یو شی بدل دی. کیدای شي د هغې په وجه الله پاک ما ته دا مرتبه راکړې. وایي څه شی؟ وایي زه چې کله اوده کېږم وایي د خوب نه مخکې سوال کوم چې یا الله ما سره چا ظلم کړی وي، چا ما سره زیاتې کړی وي، چا ما سره بغض لرلی وي، چا ما ته تکلیف رسولی، یا الله ما ټول معاف کړي، یا الله ما ټول معاف کړي دي. هغه صحابي ورته وایي چې بالکل په دې عمل نبی علیہ الصلوۃ والسلام تا ته ویلی چې دا جنتي صحابي. وایي زه چې اوده کېږم زه دا خبره په آخره کې د خوب نه مخکې کومه چې یا الله ما ته چا ضرر رسولی، چا په خولې ما ته تکلیف راکړي، چا په لاس راکړي، چا ما سره دشمنی لرلی، د چا ما سره بغض او حسد وي، د چا ما سره څنګه معاملې، یا الله ما د زړه نه ټول معاف کړي، هغې نه پس زه اوده کېږم. وایي عزیزانو نبی علیہ الصلوۃ والسلام تعلیمات دا د اخلاقو دي. خسته اخلاق ځان کې پیدا کوي، خسته اخلاقو سره ځان خسته کوي، خسته اخلاق معاشرې ته ورکوي، خپل په خولې باندې قابو لړه کوي. نبی علیہ السلام فرمایي من سلم المسلمون من لسانه و یده. مسلمان سره هغه دی چې د هغې د ژبې نه د هغې د لاس نه بل مسلمان محفوظ وي. زما استانه که یو سړی په لاره نشي تېرېدی، زما استانه که یو سړی په جومات ته نشي راتلی، زما استانه که ښځه په کور کې نشي ټینګېدلی، زما استانه پلار او مور ټول چې کوم دی زموږ د ژبې نه پریشانه وي، زما ستا زندګي څه شی شوه؟ هسې دعوې کوو د نبي اسلام د اخلاق. نبی علیہ السلام به بیبي سره څنګه وخت تېرولو؟ انس صاحب وایي 10 کاله زما د نبی علیہ السلام سره پاتې شو. څومره؟ 10 کاله. 10 کاله انس صاحب وایي زه د نبی علیہ السلام په خدمت کې پاتې شوی یم. ما به په دې کې څومره غلط کارونه کړي، وایي د نبی علیہ السلام د خولې نه ما اوف هم نه دي اورېدلي. موږ او تاسو چې لږه مالګه زیاته شي ښځې له ستا د مور داسې وکړه وایي ستا پلار
آهسته داسې وکړم ټول خاندان ورته پسې باندې راځي بچی هم لږ داسې وکړي داسې خبرې ورته کوو چې هغه خبرې د کولو نه او نبي علیه الصلاة والسلام عایشه بیبي وایي د نبي علیه الصلاة والسلام نه ما کله خفګان نه دی لیدلی وایي زه به چې خفه کېدم نبي علیه السلام به زه رضا کولم وایي نبي علیه السلام کله ما نه خفه شوی نه دی دومره عجیبه اخلاق د رسول الله مبارک نو دا اخلاق په ځان کې راول د نبي علیه الصلاة والسلام د امتي د دعوی کولو ثبوت دا نه چې موتا کې د نبي علیه الصلاة والسلام اخلاق صرف دعوی نه کوو چې زه د نبي علیه السلام امتي یم موږ عملي کار وښیو چې زموږ عملي کار څنګه دی زموږ خپلوان زموږ نه راضي دي او که ناراضه دي زموږ علاقې والا موږ نه راضي دي که ناراضه دي زموږ ګاونډي موږ نه راضي دي که ناراضه دي زموږ په کور کې ما نه ښځه راضي ده او که ناراضه ده ما نه مور او پلار راضي ده او که ناراضه ده ما نه رونه راضي دي که ناراضه دي ما نه کلي کې خلک راضي دي او که ناراضه دي باندې سوچ که دا موږ کې نه توبه وباسو او ورشو هغه نه معافي وغواړو او که دا موږ کې الحمدلله الله دې د عمل کولو توفیق را نصیب کړي الله دې د نبي علیه الصلاة والسلام اخلاق زموږ په زندګۍ کې راولي واخر دعوانا الحمدلله رب العالمین